ما مینا کړي مې انتوب مې کړي ما مینا کړي مې انتوب مې کړي خوخم چې دغه لې وانتوب مې کړي دا دانن چې تور اقدم د سر دلاندې دانن چې تور اقدم د سر دلاندې دا سي پسپینو لې چې خوب مې کړي بلنه ورکوم ډیر قدردان مشر اجي احمد چا په پلزي صاحب ته چرشی زمونږ په غونډه خپل نظر سرګند کې مونږ ته خیسته کلام وروي اجي احمد چا په پلزي صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قال الله تبارك وتعالى في القران العظيم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير صدق الله العظيم د افغان ادبی انجمن مشرتابه او زما درنو مشرانو او کشرانو ورونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ډیر خوش یم چې په خپل ژوند کې د خپل مشرانو یادونه د خپل کشرانو په وجود سره ژوند دی وینم دا هم ډیر د خوشحالي ځای دی چې نن ورځ زموږ کشران په دې توانېدلی دي د حق او باطل ترمنځ فرق د علم او کمال په لویه حصه کې ولري واقعیا چې مشران هغه وخت د مشرتوب او مشرتابه پر حالت باندې قرار نیسي چې پاک او سپېڅلي کشران یې روزلي وي موږ ډېر داسې قومونه وینو چې د خپلو کشرانو په وجود سره مړه دي خو ډېر داسې مړه قومونه وینو چې د خپلو کشرانو په وجود سره اوس د ژوند نارې وهي که څه هم په غونډه کې درنو استادانو مشرانو راغلو مېلمنو د کبیر ستوري په هکله ډېر معلومات وړاندې کړل او هر هغه څه یې وویل چې ما ته یې د ویلو ځای نه دی پرېښی خو په خپل نوبت باید ووایم هغه چاته چې پروردګار عالم عزت ورکړي هغه هیڅوک نسي ځینې اخیستلی او هغه چاته چې پروردګار عالم ذلت ورکړي هغه ذلت نسي ځینې اخیستلی که څه هم کبیر ستوري د خپل وطن څخه په لیرې غربت کې ژوند درلودی هغه د خپل ژوند څه ناڅه برخه یې د وطن څخه لیرې تېره کړه خو دا دی نن د هغه ژوندیو اولادونو د هغوی په علم او ادب باندې سنبال ځوانانو کورې په تایید باندې چې ستوري درلوده دا لاره ځلانده وساتل او د ده مړی او د ده تر مرګ وروسته ژوندي افتخارات یې دا دی نن په عملي توګه ستاسې په حضور کې وړاندې کړل او خپل د ژوندي پلرونو یادګارونه یې ژوندي وساتل که زه ستاسې څخه داسې درخواست وکړم پوښتنه وکړم چې په دې غونډه کې او داسې غونډو کې لکه علامه حبیبي صاحب حاجي میرویس خان نیکه بینوا عبدالشکور رشاد او نورو غونډه کې چې موږ ناستې درلودې همدا خواهش مو درلودې چې تاسې د دې ناستو څخه څه شي زده کړل که صرف یوازې راتلل او په فارسي کې وایي د قلوخې چشمدار په نامه یا موږ وایي چې بوتې برنجي دی هیڅ به محاصل نسی د ژوند هر لمحه د ژوند هر ګړی د انسان دپاره د عبرت درس دی او د علم لوی دریاب دی که موږ په دې دریاب کې د لامبو وهلو دپاره خپل ځان آماده نکړو نو تاسې په دې یاد وساتئ چې کاروان روان دی او په همدې خاورې کې به پاتې یو همدغه دوړې خاورې او همدغه د کژدۍ ژوند دا د پښتنو په ژوند باندې به تپل شوی وي پروردګار عالم ظالم نه دی د هغه قاعده د ظلم نه ده ځکه چې انسان ته علم ورکړی دی او د علم په واسطه باندې د پروردګار عالم قاعده او قانون پیژندل کیږي او د مځکې پر مخ باندې
د ترقی او هغه ټکنالوژي من سره ول چې لا تر اوسه کشف شوی نه دی من سره دی موږ به د خپل مشرانو یاد ساتو خو د خپل کشرانو کارنامې به نه هیرو وای مشر که مشرتوب غواړي کشر هم د دنیا دود غواړي موږ مجبور یو او دا زما د هرې غونډې په هر ځای کې درخواست دی که موږ د خپلو پلارونو یاد ساتو نو د خپلو ژوندیو بچو یاد هم باید ولمانځو موږ باید په دې باندې فخر وکړو که چیرې زموږ یو ډېر وړ ماشوم فقط دغو نوشته کې چې زه خط نوشته کولی شم دا به زموږ دپاره ویاړ وي ځکه د هر چا ذهن د هر چا علمي رتبه د هغه د شخصیت اندازه تعینوي زه په خپله د خپلو مشرانو ورونو او کشرانو څخه دواړو څخه دا هیله کوم چې د مړي او ژوندیو درناوی د عالم دنده ده که چیرې موږ د خپلو مشرانو یاد ساتو بیا هم وایم تکرار په همیشه حالت کوم چې زموږ علما زموږ مشران باید چې اوس ژوندي دي د خپل ژوند او د خپل جیب خرڅ د کشرانو د راتلونکي نیکمرغۍ په حالت باندې مصرف کړي دا مصرف که موږ په خپل کورو کې ووینو د خپلو اولادو په حق باندې ډیر لرو د کتاب قرطاسې تلویزیون انټرنیټ کمپیوټر او موبایل اسانتیاوې خپلو اولادونو ته په هر قیمت چې وي مهیا کوو څه فرق کوي چې د خپل غریب لویدلې یو ډیر با شخصیته اول نمره او یا استعداد با استعداد شاګرد په حکلم یو څو روپۍ مصرف کو او په مکتب کې او یا په غونډه کې ولمنځو او دغه دپاره یو داسې غونډه جوړ کړو لکه نوم جوړ کړی وه دا به زموږ د راتلونکي نسلونو لوی لوی افتخارات په نصیب سي جهان د ماشومانو او ځوانانو په واسطه مخته تللی دی د بوډاګانو په واسطه نه دی تللی زموږ بوډاګان زموږ سپین ږیري عزت غواړي خو د پردو سپین ږیري د علم درجه و خپلو اولادو ته غواړي موږ باید خپل ژوند د دغه ځوانانو په مقابل کې د دغه کمکیانو په مقابل کې هر هغه څوک چې د خپل وس استعداد په اندازه شعر لیکي مقاله لیکي نثر لیکي نظم لیکي کم ابتکار کوي ژباړنې کوي کتابونه چاپوي باید وی نازو هغه ته باید په قدر وګورو هغه راتلونکي جوړ کو الحمدلله زه د خپل ځوان او تکړه کشر قریشی صاحب څخه ډیره مننه کوم بیخي ډیره خوشاله یم چې نه په لږ وخت کې د عمر او په اخیستلو کې د مشرتابه د دې غونډې ډیرې هلې ځلې کړې دي او تقریبا په ټولو انټرنیټ پاڼو کې هره غونډه ستایل شوې ده او زموږ د مشرانو او حتی د ځینو ځوانانو په حق هم دا نظر لري چې غونډې جوړې کړي زه د خپله جانبه د خپل استعداد او توان په طاقت باندې دا ډاډ ورکوم څو ژوندی یم دلی یم ورسره ملګری یم کومه پاڼه د تاریخ کومه مخ پاڼه چې شاهد د پښتنو د اتل نه وي د کروړو غیر ګلانو څخه ډک دی راسه ګوره د درواغو مزل نه وي